لکه اوښکه د سلګۍ شاته ولاړ یم، په غوغا د خاموشۍ شاته ولاړ یم. پردې لرې که د مخه که ما ګورې، ښه په خود د بې خودۍ شاته ولاړ یم. څو شعرونه چې اعتراض جرم دی، په دې خلقو تنقید ګناه ده. اعتراض جرم دی، په دې خلقو تنقید ګناه ده. عقیدتونه دي او هر قسمه تردید ګناه ده. دلته خاموش پاتې کېدی وجیبه عذاب دی. دلته خاموش پاتې کېدی وجیبه عذاب دی. د حق غوښتنه په دې سیمه کې شدید ګناه ده. ډېر ښه دی. او ته بشردوست یې، زه له تا نه هم ورزیات یم پسې. ته بشردوست یې، زه له تا نه هم ورزیات یم پسې. زما په خیال کې خو په هر زنده سر برید ګناه ده. ډېر ښه دی. د خدای بندیانو له خپل ځانه هم نفرت پکار دی. د خدای بندیانو له خپل ځانه هم نفرت پکار دی. محبتونه خو د دې دور جدید ګناه ده. څوک پکې غوث دی، څوک قطب، څوک ابدال دی د وخت. څوک پکې غوث دی، څوک قطب، څوک ابدال دی د وخت. پیر صاحب بادشاه دی که ګناه ده د مرید ګناه ده. ډېر ښه دی. او دا بیا ووایه یاره، څوک پکې غوث دی، څوک پکې غوث دی، څوک قطب، څوک ابدال دی د وخت. پیر صاحب بادشاه دی که ګناه ده د مرید ګناه ده. ډېر ښه دی. او تا ته کاته خدا منمه چې ګناه ګناه ده. تا ته کاته خدا منمه چې ګناه ګناه ده. او تا ته نه کاته خو نوره هم مزید ګناه ده. ډېر ښه دی یاره، دا هم بیا ووایه. مننه. تا ته کاته خو دا منمه چې ګناه ګناه ده. او تا ته نه کاته خو نوره هم مزید ګناه ده. ما چاته مه ګوره بیا مه ګوره بیا مه ګوره ښه. ما چاته مه ګوره بیا مه ګوره بیا مه ګوره ښه. قاتل نظر به دې کړي بل الوت شهید ګناه ده. ډېر ښه دی. ظاهره ده څه غم در باندې خور دی زړګیه. ظاهره ده څه غم در باندې خور دی زړګیه. دا رنګ دې ځکه سوی دی او تور دی زړګیه. نه نشوې که نه نشوې که ما ډېرې ستړې وکړې. نه نشوې که نه نشوې که ما ډېرې ستړې وکړې. اوبه مې درپسې د زړګي زور دی زړګیه. ډېر ښه دی. او ته هسې د خپل قدر او قیمته ناخبر یې. ته هسې د خپل قدر او قیمته ناخبر یې. ستا غېږې ملغلرې دي کیمور دی زړګیه. ډېر ښه دی. او ستا غم لکه مغول رانه راتاو دی ډلې ډلې. ستا غم لکه مغول رانه راتاو دی ډلې ډلې. دا زړه مې په وجود کې رتنبور دی زړګیه. زما د خاموشۍ نه شاته لویې حادثې دي. زما د خاموشۍ نه شاته لویې حادثې دي. دا مخ مې د بلا ستونزو انځور دی زړګیه. ډېر ښه دی یاره، دا ووایه راته بیا. او زما د خاموشۍ نه شاته لویې حادثې دي. دا مخ مې د بلا ستونزو انځور دی زړګیه. الوت به دې بیا څنګه چمتو نه وي تر مرامه، چې مینه او خلوص باندې سمسور دی زړګیه. ډېر ښه دی الوت. څو شعرونه نور چې د شهید ارمان مې قتل دوباره وکمه. چې د شهید ارمان مې قتل دوباره وکمه. ایله به روغ شمه، ایله به ګزاره وکمه. او زه د الله په فیصلو باندې رضا یم، خو د ژوند ساتنې لره کومه کارنامه وکمه. ډېر ښه دی. او ستا د حیا او خپلې مینې د پنجرې په قید کې زه به نور څه وکمه، خدای ته به ګیله وکمه. ډېر ښه دی. که د زړه درد مې دایمي شو قرار نه و، زه به د ژوند د ختمولو فیصله وکمه. بیا ووایه. که د زړه درد مې دایمي شو قرار نه و، زه به د ژوند د ختمولو فیصله وکمه. خدای ته ولاړ یم او ستا د نامې ورد کومه. خدای ته ولاړ یم او ستا د نامې ورد کومه. ستا د یادونو پوجا وکم که سجده وکمه. خدای ته ولاړ یم او ستا د نامې ورد کومه. ستا د یادونو پوجا وکم که سجده وکمه. شعرونه نور چې د ځواني مرګه محبت د جنازې تماشا. په ما دې وکړله د داسې تماشې تماشا. زه هغه څوک یم چې د مرګ د خولې نه ژوند اخلمه. حالات دې نه کوي زما د حوصلې تماشا. یوه نازکه باکره مې د هوي په خواص، ځکه په ځان کې لټومه د هغې تماشا. چې ستا غم مې اندرون لاره پیدا کړه، تخیل مې د مضمون لاره پیدا کړه. زه د چا د نظریاتو غلام نشم، ما په خپله د ژوندون لاره پیدا کړه. همه ښکلي مې د ځان په ننداره کړل، ما خو داسې د
د سمون لاره پیدا کړه واه دا جل غیږ کې د ژوند سندرې وایم لوړ همت مې د بدلون لاره پیدا کړه ډېر زه خو هم د هغه یو خالق مخلوق یم که سقراط و افلاطون لاره پیدا کړه واه او زالوت دراز قامت و تخم نشم که مې څه په زړه چودون لاره پیدا کړه ډېر ښه یاره ډېر ښه